السلام علیکم، هیله ده چې روغ او جوړ به یاست. راځئ نن په دې ویډیو کې داسې 15 طریقې درته ښیم چې څنګه کولی شو د یوټیوب سبسکرایبر او ویورز زیات کو. زه تاسو ته تضمین درکوم که تاسو ویډیو تر پایه راسره وګورئ نو خامخا به ستاسو د یوټیوب چینل سبسکرایبر او ویورز زیاته کیږي. راځئ په ویډیو شروع کړو. اوله طریقه یوټیوب سبسکرایبر. د یوټیوب سبسکرایبر په سرچ کولو سره به تاسې دغه ځینې چینلونه خلاص کړئ چې د دې چینل غړي 115 کې دي چې 115 1,15,000 نفره دي. که په دې ګروپ کې تاسې یو پوسټ وکړئ چې زما د یوټیوب چینل سبسکرایبر کم دي، سبسکرایب کړئ زما چینل، نو ستاسو چینل به ډېر زیات خلک سبسکرایب کړي. تاسو ته باور در کوم چې تر 10,000 به هم زیات خلک ستاسو چینل سبسکرایب کړي. ګورئ ټول کسان همداسې پوسټ کوي. ګوره دا هر پوسټ 600 700 و کومنټ سوي دي چې دا د دې کم ګروپ چې دی دا ډېر فعاله ګروپونه دي. دا یوازې یو ګروپ نه دی، څو ګروپه دي په فیسبوک کې، په دې یوټیوب دا 93,000 نفره دي. راځئ دویمه طریقه باندې شروع کړو. دویمه طریقه کې به تاسې ګوګل کروم ته راسئ. ګوګل کروم کې به یوټیوب سرچ کړئ. دا لومړی چې کوم بېرته به کروم کلیک کړئ، ډیسکټاپ موډ ته به یې واړوئ. ښه ډیسکټاپ موډ ته مو واړوئ. اوس که تاسې وګورئ خاص د کمپیوټر په رقم دی، نو یوه بله مهمه موضوع چې دلته تاسې وایم بیا ځم کمپیوټر ته، هلته په کمپیوټر کې د نور طریقه درته ښیم چې هغه هم خاص په همدغه شکل دی. یو څه غټ معلومیږي په دې خاطر چې لا وضاحت ورکړم، نو ځم په کمپیوټر کې تجربه کوم. د یوټیوب دپاره موضوع باید داسې موضوع وټاکل شي چې هغه ډېره مشهوره موضوع او خلک د هغه په باره کې سرچ ورکوي. چې لکه ځینې وخت اوس د منظور پښتون باره کې ډېر خلک سرچ ورکوي چې د وزیر علي د وژل کېدو په نتیجه کې د څه وکړل. داسې زیات موضوعګانې شته چې هغه پېښېږي او موږ چې یوه ویډیو په میاشت کې هم اپلوډ کړي په داسې مشهورو موضوعګانو کې، یعنې ستاسو ویډیو به د هغه یوه ویډیو به هم وایرل کېږي. د یوټیوب د ویډیو اپلوډولو طریقه په ښه توګه زده کړئ چې څنګه کولی شو د یوټیوب کې د ویډیو اپلوډولو طریقه څنګه طریقه یې باید اپلوډ کړو. دغه طریقه ډېره مهمه ده. که تاسې زده کړئ نو ستاسو ویډیو وایرل کېدو څخه هېڅوک نشي بیا راګرځولی. د هغه څخه وروسته بله موضوع د ویډیو د نوم ټاکل لپاره باید تاسې داسې نوم ورته وټاکئ چې لومړی باید چې هره ویډیو ته تاسې چې نوم ټاکئ هغه باید تاسې په یوټیوب کې سرچ کړئ. د اوس دغه کومه ویډیو چې زه پورته کوم د دې باره کې د نورو خلکو څنګه نوم ورته ټاکلی دی چې هغه کیورډ چې هغه ډېر زیات استعمالیږي، نو بیا ستاسو ویډیو راپورته کېدو کې هم څوک مخه نشي نیولی. اوس که تاسې ورته ولیکئ چې How to search in Google، ګورئ ډېر داسې مختلف الفاظ ځینې دي. ګوره هېڅ ویډیو کې دغه زما چې کوم توري لیکلي دي دا نشته پکښې، خو بیا هم دا یې ماته راپورته کړی. دا مثال لري چې دغه خلک چې کوم کیورډونه استعمال کړي دي په خپل دغه کې، او ټیګ ډېر مهم دی چې په راتلونکي ویډیو کې به زه د څنګه کولی شو چې د یوټیوب ویډیو اپلوډ کړو دغه طریقه درته وښیم. خیر راځو اوس بله طریقه ځو کمپیوټر ته، هلته عملي کوو. نو زموږ ویډیو تر پایه راسره وګورئ تر څو ښه پوه شئ چې څنګه کولی شو یوټیوب سبسکرایبر لا هم زیات کړو. ښه د یوټیوب د سبسکرایبر او ویور اضافه کولو په اړونده یوه بله موضوع چې ډېره مهمه ده د تمنیل ټاکل دي. تمنیل څه ته وایي؟ د هغه د ویډیو چې کوم بیکګراوند دی یا کوم هغه د مخ صفحه ده چې موږ ته ښکاره کېږي دې ته تمنیل ویل کېږي. دغه موږ چې ویډیو ته بندوو نو زموږ د ویډیو ډېر کومک کوي په مشهوره کېدو او د خلکو په کتلو کې زیات کومک کوي چې دغه کار هم زموږ د ویډیو د مشهوره کېدو او زموږ د ویډیو د لا ډېرو خلکو د کتلو سبب کېږي. ګوره د هره ویډیو دا چې اوس که موږ پلې کړو دا ویډیو کې داسې څه نشته لکه دا کوم تمنیل چې کړی دی. دا ګوره دا ویډیوګانې چې هر یوه پلې کړې تمنیل اړونده نه وي، نو دغه ټاکل دپاره تاسو باید داسې یو په زړه پورې تمنیل وټاکئ چې هر څوک وغواړي چې دا ستاسو ویډیو وګوري. لکه زه به خپل د یو ویډیو تمنیل درته ښکاره کړم چې ما څنګه تمنیل ورته جوړ کړی دی.
ګورئ داسې یو تمنیل باید هر څوک وغواړي چې دغه وګوري چې فقط ما سرچ ورکړي په هغه باره کې دی باید دغه ستا تمنیل چې دی دغه وګوري ګورئ داسې حروفان وایي پنځه داسې شیان دا د ویډیو تمنیل دی معلومیږي تر څو تاسو ښه به پوه شئ لومړی به ځینې چینلونه چې د هغو چینلونو ګوره اوس دغه چینل یو دغه چینل دی دغه کوم نفر چې دا خبرې کوي دغه چینل دی دویم دغه چینل دی دغه نفر چې کوم ولاړ دی دغه چینل دی دا ځینې چینلونه چې دي دا دغه چینلونو نومونه استعمال د ګروجي چینل دی هندوستان د دغو ځایو د کوم یوټیوبران چې دي د هغو چینل نوم په خپل ویډیو کې استعمال کوي داسې ووایاست چې د ده ویډیو څخه مې زده کړه کړې ده یا د ده ویډیو یا ده ماته کومنټ وکړي د ده چینل نوم ولیکئ ده ماته کومنټ وکړي په دغه طریقه سره تاسو کولی شئ چې څوک د ده چینل باره کې سرچ ورکوي نو خامخا به ستاسو چینل هم په سرچ ورسره راځي نو که هغه ستاسو ویډیو هم فقط دغه تمنیل چې ما درته وویل چې تمنیل ډېر مهم دی د ویډیو دپاره که ستاسو د ویډیو تمنیل یې خوښ شو نو به بیا ستاسو ویډیو هغه نفر ستاسو ویډیو هم وګوري د ویډیو کیورډ ډېر مهم شی دی کیورډ چې د کیورډ په واسطه موږ زموږ چینل کسټمایز چینل ته به راسئ که تاسو غواړئ چې د کمپیوټر باره کې معلومات پورته کړئ که تاسو غواړئ دغه کراري به ووایي نو که تاسو غواړئ کمپیوټر باره کې د هر څه باره کې معلومات اپلوډ کړئ نو د هغه فقط کیورډ یو د کمپیوټر نوم ورته باید دلته ولیکئ زه تاسې ځای درښیم که غواړئ د انټرنیټ باره کې معلومات اپلوډ کړئ باید هغه چې بیا ستاسې ویډیو په سرچ کې راسي که ستاسې ویډیو په سرچ کې رانیسي هم مشکل دی اوس تاسې خپل د یوټیوب چینل باره کې سرچ ورکړئ کیدای شي تاسې په سرچ کې نشي ښه د اډوانس سیټینګ کلیک کړئ ښه د اډوانس سیټینګ ګورئ په دا ځای کې تاسې وینئ زما په هر څه باره کې چې ما ویډیوګانې اپلوډ کړي دي کوم د درسو په باره کې اپلوډ کړي دي کوم د هر څه په باره کې اپلوډ کړي دي ما دلته کیورډ اضافه کړي دي چې په دغه شي په باره کې زه خپلې ویډیوګانې اپلوډوم ګورئ هر څه چې ما اپلوډ کړي دي په هغه په دې ځای کې شته نو تاسې هم په دې ځای کې چې هغه کوم موضوعګانې په باره کې ویډیو اپلوډوئ نو هغه نومونه دلته اضافه کړئ د هغه څخه وروسته د یوټیوب چینل نوم دی د یوټیوب د چینل نوم باید داسې نوم وي چې هغه په عادي حالت که موږ یو سرچ وکړو لا هم باید پکښې کېږي ګورو زما د چینل نوم دی ټیکنیکل پښتو 4K اوس که هر څوک هر څه سرچي فقط که پښتو سره ولیکي هم زما چینل ویډیو پکښې راځي اوس که زه خپل د چینل باره کې ګوره زه ورته ما د فوټوشاپ ویډیوګانې اپلوډ کړي دي زه دلته ورته لیکم فوټوشاپ تاسې وګورئ چې لومړی زما چینل راځي ګوره دا ګوره زما چینل دی ټیکنیکل پښتو 4K ګوره دا ټوله زما د چینل ویډیوګانې دي نو که دا رقم تاسې خپل چینل سرچ کړئ که نه راغلی په سرچ کې نو تاسې باید دا کیورډ د خپلې هر ویډیو مطابق کیورډ باید هلته اضافه کړئ ښه تر بیا ښه وخت راتلونکي ویډیو کې به زه تاسې د یوټیوب د کاپي رایټ 2020 قوانین درته وایم او یو د ویډیو اپلوډول و یوټیوب ته دا طریقه درته ښیم تر بیا ښه وخت خدای پامان